او بیا لاشي هغه واده هغه تاودا چې د دیو کی به نه عملي کوي موږ غواړو چې دلته عمران خان هغه څه چې وایي عمل موږ ثابت کی کچې تا دوی بیا هم هغه رقم د نړیوال توریزم په هر ځای کې موږ وژنو او لا مو وژني زمون غوښتنه دا ده چې پاکستان دې دا دوه مخي پالیسي پرېږدي نور دې د افغان وژنې نه لاس واخلي او سولې ته دې میدان پیدا کړي راځي چې سولې دې وکړي په حکیمانه که چېرته دوی په هغه واقعیا خبرو کوي چې دوی ویلي چې موږ د افغانستان سره نیکې اړیکې غواړو افغانستان سره موږ ښه تعلقات غواړو نو دوی دې دا په عمل کې ثابت کړي موږ د سولې وخت ده موږ سوله غواړو زمونږ نور ولسونه ټول د جنګ نه ستړي شوي دي موږ هېڅکله جنګ نه غواړو دوی دې په عمل کې دا ثابت کړي او بیا هم خپلو ولسونو باندې غږ کوم چې ولسونو دا چې تاسو ښه پوهېږئ چې په یو ځای کې هم موږ تاسو نه پرېږدي وژني مو نو بیا دې یل چې موږ وایو چې پنجاب موږ وژني او بیا د هغوی خلاف راوچاتېدل دا بیا زموږ هغه د بې وسۍ اخري حد ده نور مه بېغیرته کېږئ نور ځکه د جنګ خلاف جنګ خلاف هر ځای کې مبارزه وکړئ هر هغه څوک چې موږ وژني نو مې واخلئ جهو خلاف مبارزه وکړي هغه که په هندو کې وي هغه که په ټولنیزه میډیا کې وي هغه که په هر ځای کې وي دغه نوم واخلئ دغه مخالفت وکړئ داسې مه کوئ چې په کور پروت یې او ته فکر کوئ چې زه نه مرم هر هغه څوک چې په فکر کوي چې زه نه مرم هغه مري هیڅ هم نه دي محفوظ مخکې مې وویل چې کله چې په جومات کې سړی محفوظ نه ده نو کوم ځای کې به سړی محفوظ شي کله چې موږ ټول مرو نو ولې بیا پراته یو ولې نشو دښمن تیار کی تمه وژنې ولې موږ غافل یو ولې ډاریږو دا کې ورته یو موږ ډاګا وایو چې پاکستان قاتل ریاست د موږ قاتل لا نور دې موږ دې قتل نه لاس واخلي نور دې دا قتل نه کوي نور دې به وان وژنې پروژې نه اخلي دا اوس هم هم دوی لګیا دي وزیرستان کې نوې نوې پروژې اخلي د وان وژنې د لپاره تیارای نشي زموږ غوښتنه د پاکستان نه ده چې مقابل افغانستان کار کو اسے پرواسی کی کار کو اور اس سے وہ پکڑ واجو کے یہ ہم پتہ جو ہے کہ باہر مظاہرہ کے باہر چلنی رہے کے کہ باہر مظاہرہ کے تصفان ورنا ہے اسے تو یہ پور ہم کے افغان نظام کو اور کی گی اور ہاتھ تاریخ کے جہاں دفاع ہو گئے جب کل ہم نے چور دلوں نے دفاع ہو گئے جب کل نظام نے دفاع ہو گئے بڑا سے بیا ہم ہر ہاتھ تھا سبان دی پیار وہی رکھ اپنا نئے مول سے کہ چپتا سبان دی راہ اصل او تھا سب کا تو خل دے پاکستان تباہ ہے ایک بار جی تکبیر مخالفت درنو خزارو د پروګرام په دې برخه کې له پاکیا څخه درون معارض ملګری په هر ځوان سګلی د وتفان ته بلنه ورکو هغه څه چې دوی په دې کې لري دلته به تاسو ته اظهار کې خزلې د وتفان په خیر دی راشي دغه ملګری ګلد منظم دی پات ولاړ دی کدا غم لام دی ور چې ډېر بخې چډا ګډا پرکار کې سبب ټول فکر په دې کې وچې سړی سنوای لړای سړی څو وای مونږ با غت څو وایو لتهرو پک پنځو سو کلونو راځي د ترورېزم مرکزونه چیرته دي په پاکستان کې د ترورزم سرلاري چیرته وژل شول په پاکستان کې مشکل چیرته ده ټوله نړۍ په دې یو اتفاق لري په پاکستان کې څنګه کولای شو چې موږ خپل دغه ادا ثابت کړو دا سي کولای شو چې وایو چې کونډي رندې دلته پاتې دي شهیدان افغانان دلته شهیدان شوی دي په پښتونخوا کې شهیدان شوی دي ګټي دوی کړی دي زمون
غټ غټ دادا عمران خان راضی افغانستان ته خپل اقتصاد دی پیاوړی کېدو لپاره نه دی افغان وژنې دی مخنیوي په خاطر تاسو څه شی غواړئ کومه غوښتنه لرئ په دې ډول لرئ په یو غږ وایي مونږ افغان وژنه بنده غواړو مونږ افغان وژنه بنده غواړو مونږ افغان وژنه بنده غواړو مونږ په پاکستان غږ کوو چې د ترورزم هغه ټریننګ سنټرونه چې په ډل کې په دواوه کې د پښتونخوا په نورو سیمو منطقو کې دوی جوړې کړې دي دوی پښتانه ترورستان معرفي کوي پښتانه ترورستان نه دي پښتانه په ساده لهجه غږ کوي مونږ امن غواړو مونږ امن غواړو مونږ امن غواړو د ملګری میلمه د تپان څخه زه ته زیاته مننه چې د خپل احساس له امله یې زموږ سره په دې پروګرام کې ګډون کړی و وایي چې په ستر غږ د ټاپي د ملالۍ وړی دی هغه زلمو ویاړ د وطن د ازادۍ وړی دی د هر پلوه افغانان یو په سیالۍ مو پام دی یوازې دا نه چې په جنګ کې مو بری وړی دی د پروګرام په دې برخه کې د خوست غښتلي مدني فعال ښاغلي قدرشان سری ته بلنه ورکوو چې تر دریځه راشي هغه څه چې له ځان سره لري دغه خوستي ولسونو ته یې ور وړاندې کړي قدرشاه انصاري بسم الله الرحمن الرحيم نحمد الله ونصلي على رسوله الكريم وما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم اول خو ټول ملګری ستړي ما تو څه خطې دوی چې ځوان ځوان ملګری ستړي ما شای ملګری ستړي ما شای تو څه پیګه موږ د پټیم ملاتړ ویلې کو If it is a matter of fact, if it is a truly narrative, that mama is the most one guru, most one guru, most a matter of fact, that Paruto is the most important one, that you need to go to the other side of the world. Most is a matter of fact, that my son is the terrorist of the world. افغانی جاسو سون افشا کړل وی توای چې ته پلوري اوله کده نظام راړان کی لارو ده نو زبی سور په بایم لا ترکم زبی ژول غختلی پر سرک تر ودم ورور بر غور ملګری بر غور نیکر بر غور سور بر غور جان دا غته دي چې موږ یې د پرویخ په خوارو زار کړیو نو ملګری په دې ماډرګه چې موږ څوک پر کوي وینه اره مه کومه کوي په تدریجي مارکرو تاسو په سوکه خپلویر کې زاب په سوکه خپلویر کم بل په سوکه خپلویر کې دا شهرو دا مدارګه شهرو نه باندې کوي کلی باندې کوي وطن نه باندې چې موږ په خپل وطن کې ژوند غوړو ټول موږ ژوند نه لرو انسانان نه یو وطن نه لرو هر څه لرو مگر تا نړیوال وڅدا پیو چې مو د ځوان پر ځخ پیګو نور موږ ما وی څو نه کومه ځلای شو تر کوم په دلی ګور شرو نه بندو ایتو چې پتا دې ته په پلیستا یو مو پیل دلی یو منظور پښتو نه په لور څه ونه کیو وي وچ خاو خل چې پی ټی ایم څه څه کېره دا کېره دا دا ته و چې وای چې پی ټی ایم زنده وا پی ټی ایم دا تو سپیږه دی وزیر کدی پیسې پوره
پامیر یو پرس د پامیر دی غرونو غوندې و دا د پیسو لپاره قرباني نه و دا د قومې پوره د لر او بر افغان د حفاظت لپاره و ملګري غوښتنه مې دا ده چې د ویر احساس مه کړئ موږ تاسې ډېره خپلې لار غوره کړې ده موږ تاسې بهر دښمن ته یو چې ما مو وژنه کېنه په داسې کې سبې سره وکړه او په دا ډول جلسو پروتلو به د موږ صحیح سبې کې پاکستان د دا مکاري نه کوي چې زه د ده ترستو نه ملاتړ نه یم دا یې ځکه ملاتړ دی چې تاسې د پاکستان د استخباراتي ایجنټونو کرنل امام یا یې نور کوم مشران چې دي یا عمران خان په خپله خوله یایي چې موږ تراګر ورزل په وزیرستان کې مو وچول هغه یې مو خوب نه دو خیر دی نن به مظلوم وم نه به شم کړی یوه ورځ به داسې اختر کې وي زه یې حسین علي منظور ته مبارکي ورکوم یوه ورځ به داسې اختر کې وي چې دا غلام خان پنجابي پوځوان او زمي خردار بو د غلام خان په خوړو کې ښخه وو په خوړو کې مې ښخه وو دا به ومني پاکستان اوس هم ترورېست دی ته ویلوي یې مخکې هم وو بیا به هم وي خو نور د دا دوه مخې پلي صاحبان کې باندې کې به دا د اوبې کني ولسونه رچېږېږي هغه شرمندګۍ چې دی ته یې پویر غوره کوي نړیوالو نه مو غوښتنه تا ده نړیوالو نه مو غوښتنه دا ده چې تاسې ښه پوهېږئ دا ټوله نړۍ وینئ چې په څه چاو روانه ده دلته وایي موږ مخکې خندا وو چې موږ نه پوهېدو خو اوس موږ په دې پوهېدلې یو نرمه نشه وژله انشاءالله بیا بر چلېږو بیا به درېږو پرتون کې کې وی لوی غونډې ته بیا لرو پکتیا پکتیکا ټول پښتنو بر چلو ټول به کینه ودار کړ سرونه به بنداو او خپل ژوند به ګټو تو زه هر تاګ نه ډېره مننه خدای مو خوشاله لره خدای مو آباد لره ډېره زیاته مننه ملګرو ریحان صاحب راغواړو چې ترداری زرا شي هغه هم خپل د ریحان بسم الله الرحمن الرحیم زه شاعر یم یو لنډۍ به ووایم چې میمونه پاک لیونۍ دا هغه یې وژني دا ماما کوي نه موږ له چا نه خیر غواړو له هغه چا نه چې موږ وژني او موږ له هغه نه هغه سټیټ خو د پاکستان سټیټ خو ماما دی نو تاسو له ماما نه خیر غواړئ انقلابونه په وینو کېږي په انقلابونو کې هر چا چې څومره وروسته پاسون وکړو هغومره به وینه ډېره تویږي څلوېښت لکه مړه شوي وو څلوېښت لکه به نور هم مړه کېږو له څه شي نه وېرېږئ له خودکشو نه هر څه یې وکړل زمانې زه دې د رحم قائل نه یم شاید بل غشی دې نه وي په کمان کې او یو بل شعر هم وایم شکر خدایا چې مین په حلوا نه یم شکر خدایا چې زه زوی د ملا نه یم د رئیس صاحب نے زمیر منگل تک آئی لکی بھی چشتے تروشی بسم اللہ الرحمن الرحیم میں خو مخدر خبر وکړه تقریری خبر نه کوزته ده په مسجد افغانستان کوم دښمن شوی مو ته د مخ مخروشي دا غوښمه په میدان او ته نوريم په دا غوښته نوريم د دوی افغانستان دښمن یو مو دښمن دی افغانستان دښمن د ټول
خود دخمان داشت کچیر داره پا پتا پتا از گرون از فرکو واره کتا دو مردار من پدا کروزا پدا رجو که من بگا پا پتا ایم آیا روشا چی مخو مخصوا جنگی گو نورا ایزا پاپا اوغانستان خالکو که او سرا ختم شوی دو نورا روزو پا جوش را روزو پا ملولوس را روزو دیوغانستان دخمان دار مرده با افغانیت پاکستان مرده باد دی منظور دخمان دی بگه طول دخمان دا یا شعر ورکوم ادور ورخوی خب بدا کر سرپا یا خب ورولا کوی نر پختون منظور پختون نر پختون نوالا که پانده بیوی بطور دیروشی اغا بخبالا توستا او این امران دیکی چشو باتر زای صاحب نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم گرانو خطوالو محاذزو افغانستان دا تاریخ افغانستان ټول تاریخ موږ مطالعه کړو ټول نیم په نمای نه تاریخ جنگونو کې د پردیو لپاره د نورو هیوادونو لپاره د نړیوال لپاره موږ جنگیږو موږ د دې لپاره کټه دیوري توانو افغانانو وړلې اتیام پښتون ټولنه غورځنګ ها لار ده هغه تکرار ده چې د پچاهان د ادم تشدد نه تر نن تاریخ پورې یوازینې د ټول افغانستان د اټک نه تر مو د کندهار نه تر بسینه د ټول افغانانو یو ارمان دی چې د دې لارې د دې پولیسي د دې تحقیق لارې به افغانان خپل هدف ته رسېږي هغه هدف زموږ سوله ده تلفات لوی افغانستان دی د پښتون ژغورنې غورځنګ یوازینی هدف دا دی چې د پښتون د نسل وژنه نوره بند شي پښتنو نوره باید نه وژل شي پاکستان دا پخپله دوه مخې توس پخپله دوه مخې پولیسۍ کې وطنیت وښیي نو د افغانستان لپاره د افغانستان په جګړې کې نوره د خپل لاس نه لاس واخلي ترهګر نه روځي ترهګر ته نغمه یې کوي د افغانستان د خلیج کېچرې نه مهمهیله ده هغه خلک چې پاکستان ته ورځي د پاکستان لپاره د پردۍ لپاره خپل افغانستان دولت خپل افغانستان خپل حکومت د افغانستان ننګ د خپل داخلي افغانستان د افغانستان وچ دې دوی د پاکستان د نور په اشاره خلا د دوی سموي مونږ نه اوتو کی ملګریو دا چې موږ د منظور پښتون لارویون یو په لارویون یو نو هغه هیڅ چاته مزاحمت نه کی هغه خلکو ته ژوند غوړي مینه غوړي خوخي غوړي نو موږ هم توس یم تر دې ځای هر څه چې وشول باز وو خپل غاګ ما اوچت کو تر ټولو مهم چې دا مخکې مې ورور خبرې په وکړي هغه ور بند ویل چې په جنگ کې په خکیل غوړو موږ غاګ خو چې نور د خدای په خاطر ور بند وکي چې دې کې ودوالو ژوند نور خوتا آرام واوتی تاخیر کی اخیرانه یو ځوان راغله له پاتیا څخه بیګای چې بوتي پښتونه لیدلې دي د خپل احساس په اساس راغله دا ولایت خان په نامه نور پکیوالم بیا راغله دي تپان شه پاستا د تو باندې ولایت خان ته بلنه ورکو چې یو تو بیتونه درته وای نور د غلار دې خلکو پر مخ لا ته و تر څه ته مزایمت ونه کو ډیر مننه لره تک مننه بیا مراشه هر کله راشه پر اذن کی بیا وی لوی غونډه تا بیا لرو ان شاء الله بیا به موږ او تاسو خبرې کو په هغه غونډه کې به ټول په داسې پیمانه باندې ګډون کوو کوو به کنا دا خو به واده وي بس اوس ولایت خان ته هغه راځي د پکتیا څخه راغلی دی یو ځوان دی څو بیتونه درته وایي دا به د غونډې خاتمه وي ډېره مننه لرم تک مو بیا خو نړۍ مننه